دا د عام وګړو د تلفاتو د مخنیوي په خاطر تر اوسه ډېر کوششونه او اقدامات شوي دي، او موږ مطمئن یو چې په دې رابطه کې ډېر دقیق طرحریزي او پلانګذاري وشي تر څو ملکي وګړو ته کوم صدمه ونه رسیږي. What are they fighting now? There's people, we've got enemy on top of the hill. RPGs, it's just the RPGs here.